بسم الله الرحمن الرحیم. راځو بیا کمپیوټر بیس ټیکنیکس ته. نن چې کوم زه ټیکنیکس تاسو ته کار کوم هغه دا دی چې هاو ټو کریټ ملټي فولډر وذ ون نیم. زیاتره کسان تاسو نه دا پوښتنه کوي غواړي تاسو بند کړي. تاسو ته وایي چې وروره موږ څنګه کولی شو په یو نوم باندې لس تانې فولډرې جوړ کړو. دا خو واقعیت دی چې امپاسبل دی، ځکه رایټ کلیک تاسو داسې کله کتلی دی چې یو کور کې مثلا درې ورونه د درې وړو ورونو نومونه علي علي علي، دا خو امکان نه لري که نه. کمپیوټر کې هم داسې دی، نشي کولی تاسو لس تانې فولډرې په یو نوم جوړ کړئ، خو مګم یو چل شته پکې. لکه ګوره یو څوک تا ته وایي ما ته 2 فولډر په یو نوم جوړ کړه، لاړې مثلا یو فولډر د علي په نوم جوړ کړه، تا ته وایي بل فولډر هم جوړ کړه. چې کله تاسو رایټ کلیک کوئ نیو ته ځئ بل فولډر جوړوئ، ګوره علي په نوم باندې انټر چې کلیک کوئ تاسو نه پوښتنه کوي چې وروره د ډیسټینیشن فولډر already contain a folder name it علي. په دې نوم باندې تاسو سره مخ یو بل فولډر هم شته، هغه غواړي ریپلیس شي، زه ته یس هغه باندې ریپلیس کیږي، که نو کلیک هم نه جوړېږي. خبره پوه شي که نه، یعنی په یو نوم باندې تاسو نشي کولی 2-3 فولډر جوړ کړي، خو مګم یو طریقه شته ده. هغه طریقه زه تاسو ته اوس دلته ټایپ کوم. راځم یو خو دا وشي اول بس چلو کې create a folder with name Ali. صحیح شو؟ په دې نوم باندې فولډر کې then create a new folder with name Ali and then press چیشه alt plus 0.8 یو طریقه امدازه کاپی کوم پیسټ دلته مو لیکو چې سر نه کنټرول زد بیا لیکم یو create a folder with name Ali, then هغه جمله بیا لیکم create a new folder with name Ali and then press alt plus 255. اوس وګورئ تاسو زه راغلم دلته د علي په نوم باندې فولډر ما یو جوړ کړو. وخت چې زه بل فولډر جوړوم علي په نوم باندې علي مې ورته ولیکو، دې وخت کې به تاسو چلو کې آلټ به ونیسئ 0.8 به پریس کړئ انټر. وګوره 2 فولډره یو نوم باندې، په خبره پوه شوي؟ یا داسې کار به وکړئ رایټ کلیک چې کله نیو فولډر تاسو واغستو علي دې ولیکو نو بیا آلټ 255 انټر. اوس وګوره دی بل هماغه شی خو په بل فورمول باندې، یعنې 2 فولډرې په یو نوم باندې څه شوې جوړ شوې. دا اوس وګوره اوس که ډېرې فایل فولډر جوړوئ مشکل کار نه دی، ډېرې طریقې وجود لري، خو همدغه فورمول چې ما تاسو ته لیکلی ټول همدا فورمول استعمالیږي پکې 255 یا 1.8. ګوره رایټ کلیک نیو ته لاړم یو فولډر مې واغسته د اسد په نوم باندې، صحیح شوه؟ چا په نوم باندې؟ اسد په نوم باندې انټر. بل فولډر جوړم رایټ کلیک ته لاړم مخکې د دې چې زه هغه ولیکم ومې لیکه چې آلټ 255 یا 0.8 یو شی دی، او بیا مې ورته ولیکه اسد انټر. بل رایټ کلیک نیو ته لاړم فولډر مې ورته واغسته ومې لیکه چې مثلا آلټ 255 اسد بیا آلټ 255 انټر. بل فولډر شو همدارنګې رایټ کلیک مې وکړه نیو ته بیا لاړم بیا مې څه چلو که ومې لیکه چې آلټ 255 بیا مې لاسونه کیبورډ نه لرې کړو بیا مې آلټ 255 او ومې لیکه چې شی اسد انټر. بیا رایټ کلیک نیو ته لاړم ګوره فولډر ته ومې لیکه چې آلټ 255 بیا مې لاسونه پورته کړه کیبورډ نه بیا مې آلټ 255 اسد مې ورته ولیکو، خو بیا مې څه چلو که آلټ 255 انټر. یعنې تاسو چې وغواړئ که زر فولډر هم په یو نوم باندې جوړ کړئ دغه طریقه کار و چې تاسو ته ما وکړو. په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ چې د 100 نه هم زیات فولډرونه په یو نوم باندې جوړ کړئ. مهمه خبره چې ده پکې دغه فورمول دی چې ما تاسو ته ویل یا به آلټ 0.8 یا 255 په استعمالوي چې ګوره په درې وړو طریقو کې درې وړو تکنیکس ما تاسو ته درې وړه همدغه فورمول پکې استعمالېدله.
ډیره مهمه خبره ده. یعنی دا څه تاسو څنګه جوړو کولی شئ چې په یو نوم باندې ډیرې فولډرې جوړې کړئ. دا د دې ریکارډ درس.